رازي فقلار عليك غزان خوب نكي دا كردون را طول كي تا قشان تالا زر رازي خبام كوي ورباتي سبروكا كنا بيبي دمي دمرا من ما نمرا غفتي خبريا مرده انو خلقو فخبلا باني كردون را ولي بيبي ما خبر كور على بكي جرابي مرا ولي دا بدتی ور کړه راسه ولا ورکا دا مزان را پټی کړی شاباش بیبی واڑی تکوی وړو لری سبا واده دی و ډوډۍ کما دتا سلام علیکم شبا شبا سلام علیکم هغه دیګ ما راغلی خورا خور استاد شو وته د دې ګور سم دکو دارا تو ہے کنا مغازا چتا سو بجن سو خرازے بجن ما چگیران تبا سلو کنا بجن سدم بزو یار زو خوین چلون بی دا جن دولو زو کا بیا روٹے ور کے نو دا فخیرات نا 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 ما چگیران خبر رسید دا انگا دا بنگانا می ملمان روان دی اسلام آباد تک دی ملمان دی ان شاء اللہ دا مازی کا تمان پس من مدد زو دا جمیل فخیرات کی راجی چلون بی ڈولے روڑے دا زو دا گت رگو تو کو خپل کار تو کو بیا روٹے روز تو ور یار دا خاری اندا کریوال کا تے سی دا کر تے سی دا کر داسې کار کوو او ځی ته مېلمانه نور هم راغلي دي چې کټونه نور هم راغونکو که نه دا اکبر صاحب دې د کټونو وړو هغې نه مې راوړو خو تا خو چرګوټې نه دي راوړلې موږ بس ما راوړې دي کنه یاره 50 چرګان بس دي 50 پنځه چرګان ویلي دي او دوه داړه مې غوښه ویلي بس یو ته مخکې راوړو چې زه دا لا اول ادنان ته نه وګورو چې دا روجي خورو بس یې کنه روجي هغه دی دېګ مار هم راغلی هر څه ما کړی خو تاسو په کور ادنان باندې نه پخلی ادنان باندې پاتب ټن ټوله باندې به پخلی زه په ادنان باندې پخلی داسې کار ادنان زما مرګی راځي مسلمان په ادنان باندې وریجې مخ رو چار سدې والا تیپ ټین نه دي داسې زبردست خوراک پخې مړه ما خړې مسلمان زما غس په څه ته دوا درا پاره خو ځای دا که په واچه خو وس کټونه او شامیانه راوړی خزي د سي ناستي دي دا له بچي شابه زکه شابه تا دکیم ګان شابه کټونه زرو شابه دا ګل افید نیو کټرا ولا او دا خاصه نه راولا خیر دې ما بچي دې ما ګل دې او خیر دې چا بالا مکه ته دا که چې پاستا خو له وڅ چلاو په پاستا خو له پیږي خاطر شي کنه داسې کار وکړه او دو او سپینري دا دا کو نه زګه دا دا رکو کی کو دا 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 کومه خو چې کار دې چې می باندې کړی په یم راوړل لګ ها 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 نور یو خبره تا کومه
ور یو شپه بکه او سار وخت به تنه بیا راځي بس بیا وسن نه هغه چیز کوړه ته و شکر سر می مخ خراب وکړه خدای دې لیونه کا ما چې دا کوم خبرو کړه قبمنی نه بابا جان سلو پینځش پی بکوم بیبی کمزور خزه ده هلته ور د کور د کارونو سو کوچی زه نه کوم سو پونه نو ته نه خدمت زړه رس پکه خزره هم دې ما سره ټول عمر پد کړی راځه او ور یو شپه بکه او سار بکور ته راځي نه بابا جان دا پورا هفته تیرو ما غریب خزه ده کمزور ده کور د کارونو بوله سو کوچی زه نه کوم سو پکه غریب نه یوه د کارو ډ سپک ډک ته قرا خورو ایوه راګه وینې د غشنه ورته ما پرونو خیال کو ته غور بغ بغ قتل وردا چل باندې کې مې دا شینا زوی نه دا ډېر کم اصل دی باغرو سوتا ته ما وینې چې باغ سات راغلو دا وادو نو ما ته استر کې وادي ودی دې دقه خو چل کې اندکه خو تیم ته پر دې کور کې ډېر خیال کې یو خپل خو بغور نه وادو تیر کا او خپل ته بیا کوه انا زه خو اخیرا زم زه خو بیبی لا زم نو بیبی له خو دې خو خدای دې بي خو بده دې چې پړ نو ما ته ما له کدي ټول بر ما سره پټ کړی دي یاره بابا جان تا سره کړی ما سره سم زما د مور ملګری دا نو ته زما سره نور بینی ولې دې نه مکانا یو خبره تا بل کومه مې په واده کې غوړ بوتل راټول نه کې غونډې مې ملګری دی وای بچی دادا ګورګورې پلار دې بوتل راغونډې اقل لا تخې اقل لا زکو بوتل راغونډم نو استادې کوکې نه راغونډم نو دا خو واده دې په واده کې هم راغونډه وکنه یو خبره د کوم لوري تاسې کار دې قرا قر ټول مرخلکو سره ظلم او زیاتی کړی پردو ودلو کې دومره زیاتی کړی چې راځي ځان ته دې بوتې روجه راو نو دا چې ګول ارزه کې ته شرمول دا خبره کې خو کور بدره پخې کم کنه کور لا سره پخې راشل دې کې چې پخې دې کې جنونه روجه راو کنه زموږه کار خدمت موتوبم خدمت کې ته خپل خدمت سلات راوړه نه بس ال تا به اخره کنه کور ته تسل راوړي خطر دې شي زه خو یو خبر وکم دی په کې تاسو را جوړه خدوم را درون دې تاسو کې کار نه وکړ را لسه دا کپڑے دې کنه ولی روسته په جن ساتو ما بیا به ساره ساتو ما د شپې به ساتو ما او کله ته دا واده ستاره په جن به ساتو مو د ساره به ساتو دې دې بي خو باسه دوم را به یو جوړه پر ځان سره بل راغشته و یاره دا جګوله داخل کا اچي کنه د دنیا جن کې وي بچ دې ګوره بیګا په نکریزو کې مې چوري دا دې اوسې مې چوري بچ دې په جن ما چورن دا او می پرواز ما چورن سی ما خلک دا قرا قرستا سدی چې ته دومره دا باندې مې نه چې دومره چا می غانې دراغشتي اره بابا بابا جان دې رسپ کخلو خو دې ز په خرا قرس کوم ز بی بی لازم دا بی بی نو ته ما دې خدای شته واپس کیګم دنا هغه کوټول ما مال اړو چولې دې نو ما سره خو سم دا خدا چې دورا دا وخت دی و دې کته تا نه منلا خو زما رور په دوا کې د اګه د سیري غالي ولګي د خیره تر زاریان دې دې مچ دا دوا لګي او د اخيري نه لګي زما غړو پوښ شو دومره خیره مو ته کړی دي مسلمان دي کپنا حق هغه په حق دې دی ویلاري تړې دې دوا غالي په ولې نه لګي دا چې اوس خو دې زما زړه کې زما بیر څوک چړي ور کوي بیبي زما ډ باغ باړې بیبی تا دې مخ دې واغلی او قرقرې دې مخ دې واغلی خپجک یا تابل کور دې او ته په خیرې ته تاسو د پاره د خوشاله دې زما د پاره دومره د غم دې بیبی خدای دې غم دې تا ته ما ویلې چې لګنا کا موکا دا چې پردام دوم آ طرف ته سیرې غانې لګې دلې وې دا څه واده مې دلګ نو له تا ته پته نشته بیبی چې مين راندې دا اوس ما سره اوس دې مسلمان دا دنیا خلق را پسی رنگونه که و دا تازی شه تخته ولی دی او خانده او خانده علم یخ شیزویت چی تا تیجی نی بانی سومانه بیبی خبره ده دکوم یو چل میسی کرده ده چا قرقره بایستا ملک دوالا ما پورتز ماملا تڑ ده دیر خلق و ارمان ده چیز بی ملک مخ زدوندی ما انشالله شمله به جگ سا زبه دل ملکوم بی بی خب پا جگ که بی ملکوم او زد خلکو زور گر دا اغی سوک دی جمانه بی تپوزو که تبی مانه تپوزو که دا ملکم اکی دیت نده دا مشوری در کئی اغوی بم خاوری ری والله چی تبی ویلی تبا تماشا که دی قرقوری نبزل دا سر دزی دا اوم دا با دا با ولی بار روزی نیست دا واده نبادا ادا تو گوتی ورلا زستا زور گورما وی وش تیری لگی چوی لگاوی لگا خو خرولے چپخے کو وای زار اخری پتا باندې غزا مال لرم نه پرزو کی گتلا وی خو خرولا
دلری ستا خو لره زما دلری خو لنه ستا خو د سا خو د سا خو د ما د بیان دلری دا تا خو لا بیان شخشی دي تاسو خو دال ټول مرد ما شو د غټ دال او نری دال پدیم را لبخکی زیړ کړ تاسو خو ټول مر سوکلا کان جملې خوړلې دي او تا زمونږ د کور د غنه دی لیدلې ای ته مخ ته ورک شه باز را سره مکه وګورې ښا می به تام مجنه مو دام مجنه مو قر قرې مو تاسو د مصری غلې کې یو بل جوابونه ورکوي ما واور جنې د وخی چند ته زخم د سکار وک چې وان وځه د چاپ بلې کینه دو پیرې کا کا وک او داغه د کاسې نه راوچت کورا وی تخت دا چلو تعال خبر زی دا چلو نه تعال خبر زی او ته بیا ځانم پاکول شي دا توکا مال راضی خود ما رنگ داغه پشان نه دی ستا رنگ داغه پشان دی نو تا باندې ولې نه بیبي ستا او د قرقوري او د دې د دې رنگ دا درې وانه یو شانتی دی خپلو کې مګ شي وی الا ځخ غریبې د چکړه مستا دادا خو چړیو هغه د ساتلې نه چې ما غریبې و چې زلم ګنې زما خو دورانې نو په شان رنگ تک سپینا نو بیبي زما پلار ته نه شو ساتلې او تا ځان په خپل هم نه شو ساتلې اوس قرقرام ساتي او مام ساتي او دام ساتي اے ویم غم سره خو مخ خرابېږي دی لاسونو ته خو دې وګوره تبې چې ټول عمر د سکار په غر کې کار کوي نو مخ ته ورڅ بډای دا کنه ولی ګوري نه څو اځ ما عمر ته ځان نه تکم داسې خشته اځ ما عمر ترا ور سي دي نو د چې بچی لکه کټ چې پنور وچی بیبي خبره ده ته کوم بیبي ایسو اسمې نه رسی الټه لاسونه بچو ته او دا قبا بګیم چې د قرقوري په واده کې قرقوري په واده کې دا ما خدای الله پاک واغلی تا خو نه یادونه الله دې پکې تا والی ما پکې والی الله دې پکې دا بوډا خوالی تا دې پکې خدای والی ته چراغلی زما کو جهنم شوه دې ها اخر جنت کله چې زما درات لو سره جهنم شه به نه خبره ده ته کومه حالت مې یو دینې شي ګور به را ورتلک اور نه ورنم نه ورنم انا کول می توري ورتل انا یې څنګه غراله کینا د خدای مسلمان راغلی مبارکی لا کینا راپټ دیکھو راپټ دیکھو راپټ دیکھو دروازه بند کړه ها قرقوریا چې الله خوشاله کا را دې راپټ کو خو راشه کنه زه زه ته زه مله هم دا دې راپټ کو ته مسلمان ته ترکان نه په 50000 روپے ورو نه دې زو په 50 ارو لا مبارک مبارک څه الله دې دځ ماشاءالله الله دې ستا په مال په دیګونو په سیدا اوس ما دې تا اوس تو ګورا تر کې دې سم نه دې خله خو سم خو زما ګور ګلو باندې قشنګ ګډ وړه خزوما دا سره چې ګډ وړ دې نو زما هم ګډ وړه وړه ما ته خو سیکنډ هند کاری اه دا څه کا دې سیکنډ مې کوي سیکنډ هند تای از باز وی دې غر کو سیکنډ هند ما ته خوشاله دا خدای مسلمان او زما دي خبره ته لکه کی دا خبره ته زو خو دې مړه کوتریا خلب د تر بور نه تنګ او د خپل بچی دا چې دا دوه د نه پاتې شوی هغه پورې به ما دا خلا او واټ دا د ما خان دا نو خو تاسو په شانتي بس پیرو خپل لاس نه ښا کو خدا او دې سلام او سلام دې ته کار دې ته مزدور خو نه بچ دې ونی وم په لیکه وې ته لاس باچو مرد ته خدای مسلمانې سکے ای با خوشاله ما کنه څه صد دواګانی کو دا ستاد دواګانی دې الله دې خاطه وې چاته وې دوه وې چاته وې او خو بجک کې به مزه داشې نه تاله نه شم وړلې ښا دې جن دې له کپر وروړو خو دې ته جنې ګاډي وډي وې چې څه دې ویلې ما نه شم کنه قرقوري په لږه چار ته ځي غري غټو چې په خو شم لا کې دې بریخ دې ځای کومې ته ځای کومې ته الله ته ځه ته ځه ته خبره ته کې خوتا هم قتل وګوره کنه په گاون کې د سترګو د لګولو پاتې نکړم دا دا راسه ستا
ما هذا تدري يعني كركوري أقول تاخو وشمة قلنا ما تا نورا مقنن ملاقيك بديم نشم قولي بديم نشم وفتام سام درباني وغر زيد لما الله دخلي ما تجاب أبي توك غزار نكاي بار جاي كاي دي واقعي سجكم نسترجي سري دي سترجي سري دي شو وش ولا بجارا سري كم داخلك بويش داولي ودي شان تبي خا هلالي بيبي داخل خزان دمرا خوا خدا وجه دي خبوتي وقور ملمي تتور شيخ بيدا قرا قر ماما بشان دي دا مور خوتا دي كتي دي استاذي تاني قوري سامي دا تاوز خبي دي نعلو جي تا تختولة تا خبوتا نكتل والله كومي قتل منك بدي خشادة صرف دولي دي مند موا انو كتي بدي جي دا مند پا چوي اپا واخو ندر اوانا رازا وس پیوڑی دده داسی بدرنگ کاری او تسا مخکولی کاری داسی کار دی دا غزیرو برابتی کنه او ما تا بدا کار نوی خا ما تا گوره نور لو تک کارمو نوی او زدان لی دیسپیرین گولی ها چه مویستو دکی گا ما دا ماستر سکوی لک سبر که پتی واده که تا ماستر سکوی تا دادان باره ایسا سو چارا دان نکلا دار ماره ایسا پیدا او داسا تونه می دسرا و نکل سو زالی مزرا چه سدین دو مرگو پوری پس تونو زال لگو کردی دو مرگو پس تونو ریزا ایسا تونه چنگ کری چی چوکی لی دلی آغی تیمه نیدی او دس ما تی تیم چوک ندی پریخی آغی تیم دی ای بچی چی دا روزی ما تا کمش بکنه تا بازا زان دا غوبرو بینی خواه والله دا قشان دی برتا کمیگی او تا دلسو دیگو نسیوان نشه بخولی او ما دا بزا شلو دیگو خلق را غون کری خوری اشان خبرم این بلم گوله کنی صاحبی مواقش خوله کم دور مواقش خواه کم خدی وکړه د بختي بس موایه ور به شي شرارت په وتوږي د خانسید د زوینه می واغشته لکه بیمار دی بس پرېږده خلو ته اوس موایه کنه خوله باندې لاس کې د کوټه کې بد راته دا خبره بیبي بیبي اوس اوس ته وایم زه د ګل زاب سید ماما نه پرون پیسې مو واغست به راشه کو ته دیږي ورته خو ته یې پته نه لګی سر درکړې دي درکړې دي خو یا نو تا خو ماته نه دی ویل نو دا خدای مسلمان 25000 روپیه باندې ارماله کې سي ورکړه او 25000 روپیه سره جیب کې پاتې دي دا حال دی به وم لګولې ما ته په دې ویلې و په دې لوخ نرګو ز خپوې کوم زیاتې د ناقص کې وای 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 چې کپیا مړ کوم زی مړ کوم کوتا وم خوړل ما بیګا تا کوې دې پورا باندې راځي تا ګورا چې تا ځامن وای چې راځي زه ته ما یو کس پم ناراضي او دا دې زمان راځي دا وای چې ناراضي نه پورا ما ولا کړې دې دا درس کړې ته می نمبر پرتی دې از ما نمبر بخلا دې یا دا کوم دې دا کنه مو اور می دا نه دې دا ما شل بیرې ولې دا قرقره کور کې م پرې دا م پرې دا م پرې بیبی دا یا سړی خو نه دا کنه بي غور نو سړی دا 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 خدا زوړ عادت دې اے بچي ما ته دا پردو خلکو کار کیږي نو ستا خو بره دکی ته خپل وینه خو خو غوري زا سامان وینه راځه خو زه نه درځم ما دا جلا راځي چې دا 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 ګوره م پر دې چې نه را پاسه دا که چړ دې و څو راځي چې سامان وینه راځه مسلمان پسار وخیر پسار وخیر پسار وخیر السلام علیکم خدای دې وبخ هر کله راځي خورا خورا خې خورا خې خدای دې بي خو بس را واس کړ خورا څنګه ته وکړو چې ته بو ګور د تلې وي نه نه بیا به پالنګ د پاره نور چوک نه دې دې څنګه کالر مالر صحیح کا دا شان بي بي سنگه شکر دې الحمدلله برکته واه خلې دې نه خیر زو خپل کې دم زه خیر کار خو سیر روان دي الحمدلله اسلام ته به کې نه خو دا ولا سنبال کې دا مال را نو سنبال کې دا څه کار دې مرګ دې چلاسه ها پروجي بشورو کو خاص بجي وینا را سيدا ته شو تو ځه کې نه ها سيدا خو هم کسان بس کوم ديدار او درو سکه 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 يا خواجه خل څنګه څنګه دې څه چل دي واش عمل منو سره بار کې نه چاته والله چې ګران له ملکو ما خا والله ته چل کې واده ما ته باور ته کوي خا زمونږ کوټه نه باندې نه زمو ګره خا دا ولې چې شمه مې مکانته و د ساتي زه نه راځم ګر چې بیا د خدای ځان ما راځه کې دا چې خدای پاک اخیره ورځ د کورکوریا دا ورځ په ما مکه و باروزه پر دې خدای ناشې کوټو کې ته په
ما بجد روجي شنو دي روجي اسما تو شنو دي روجي روجي نو وريغا ها لما دي خلي خزي سكار دي وري سكار دي دجي خبري پاس مزا دي خبري جنگو نو تو خدا دي يو كار كوما دا دي يو با دا تو هاجا شمار اس خبر انا دا ا وي دا سكار دي سكار چوكا جب بلار شما آل دیکھ بروٹے پزے کو درگم او تلا شا پاکورسے کی کینا او در جامعی بدلی کرا در پورسے کے بازے کینا مطا دم ربا جی کاری پاکورسے کی مردی خلی دے گو تا خود تا خود دول کلی دا خنداج پی بے شرما نو تا برا کرے بے کرن دا دے دا خشان دی جاندے کر جاو مالا دی نو رکھا ایم چی دا مور دے ما پس را خلو ما بولے پا آمو کپلو کی ورکلو دا تا سریا دا دا بس بس نو چو سرے بیوا بیوا دا خوڑی بے غیرت اسا بیوا بیوا دو بس پی کنا بس بس پی کنا وی گزار کنا تپل گزار را کنا تپل را کنا سوک تپل را کنا دا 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 کو مارو جا دے دے باندې پورا اوچن لو اتا کے تم نے پریت باو جا زارا دی پکنا پاجی سورا دا اجی سورا چر تا بوز مخ پشل ز روپے میک اپ کڑے دنا لو مگر زالم اوجا زالا کیا کوا کپلو تا کپلیس خان کی پلارا کی نے کی صاحب اس خاص شو کی نا تین تپل یو پہلے چیو کدیلا دیمس بیر کو تو خر کو تنا پیدا ور مبس نا زنجیر کو خدا کو کوریا پلوٹا بالے ولم پلوٹا پلوٹا دا کلا کدلی وڈس پی وتاڑا او انا بیبی پور دینے سم دا کربلا میدان دی اللہ گنا د سموایا خود شکار دے تا د د لاسا ال کا ور زمین منو چکینا اور د لامات نکی نچ نچ د خیر کونڈے پس وا چولا دومره زور پکې نشتا چې ټریګ دا چې دا وښنه پیکول دا جګړه به اوس نو کول دا واده دی وروسته کول هلکه به چې واده دی وکړه خو جنگونه دی وکړه کما کل دې سلسله می پیا کو خواغه په خبره پیګي او دا خدای ماما واده دی نو دا ماما ماما یې نه ته دشمن و تخکاری نه ما چې دا په شل زر روپے میک اپ کړی دا ما دی له کړی چې تما کی چنت کی نه ولته ورونه بلو مو چې غا نه پخوم شابس نو تا په دی ودونه کې خلک بیا له خزر اولی کار لا را به شاغه ته مې ویلې دي خو پته نشته چې څه چل دی نن ارڅ ار سړی دومره په مو شوه دی چې په لاکھ روپے راځي نه یره دې ګینګور دې نه دانو وای دی بلی تا سنگڑی رننگی سر کڑی دی اے ما دا اول کلاو کی خبر دا کم بی بی دا سر او تا کلاو نکا اے رشتیا دا کم بوری نکا خاطر تا سو کینی زل لچیا و کما اے خبر دا لگ دی کلاو کوا تا ور و تا کلاو نکا خبر دا کم کلاو تا سنگی جنی خیمت تا سنگی